बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 2.2 لاست کوېسچن نمبر 4 کو نه کې موږ ته څلور پارټس راکړي. ډو دیس with and without using distributive property. صحیح ده. نو دا سوال کو پهله چې کوم دی کوېسچن لیکو بیا دغې نه بعد سلیوشن ته راځو. نو کوېسچن نمبر 4 دی موږ سره. کوېسچن نمبر 4 کې موږ سره دی پهلا پارت 39 multiply 63 plus 39 multiply 37. ٹھیک شو. دا کوېسچن موږ سوال کوو. ها نو دا دینه به 39 چې دی دا موږ کامن کو. 39 به دا به دینه کامن شي. نو موږ سره به پاتې شي 39 او 63 plus 37 به راشي. دینه به راشي 39 multiply 63 37 چې 8 شي نو دینه 100 راځي. دینه موږ سره انسر راشي 3900. دا چې کوم دی دا د دې سلیوشن دی. ٹھیک شو. ها دغه شانتې کوېسچن نمبر 4 کې بچی دی 2 نمبر موږ سوال کو. 2 نمبر کې موږ سره دی 81 multiply 450 plus 81 multiply 550. دینا مونگا دینا با 81 کامن کو. صحیح شو. دا با مونگ سرشی 81 دا با مونگ سرشی 450 plus 550. دینا مونگ سر راشی دینا با مونگ سر راشی 81 multiply دا چې 8 شي دینا با راشي 1000. نو انسر به مونږ سره راشي. صحیح شو. انسر به مونږ سره راشي 81000. دا انسر به مونږ سره راشي. صحیح شو. لاست کوېسچن دی کې تھرڈ نمبر کوېسچن دی کې تھرڈ نمبر کوېسچن دی مونږ سره دی کې تھرڈ نمبر کوېسچن کې مونږ سره وی چې 50 multiply 61 161 او minus 50 multiply 81. دینا با 50 کامن شي 161 minus 81 بشي. صحیح شو. دینا با راشي 50 multiply 80. ٹھیک شو. دا بشي 00 او دینا با راشي 40. دا مونږ سره انسر شو. لاست نمبر مونږ سره دی کې کوېسچن نمبر پارت 4 دی کوېسچن کې پارت 4 دی 827 multiply 60 minus 327 multiply 60. ٹھیک شو. نو دینا به 60 کامن شي 60 به کامن شي 60 multiply ها بیا به شي 827 minus 327. صحیح شو. دا به موږ سره شي 60 multiply د دینه به چې کوم دی 500 راشي. دینه موږ سره انسر راوځي 000 او 56 30. ٹھیک شو. دا د دې انسر شو. دا کوېسچن 4 نمبر کوېسچن کې سره پارت دا دلته ختم شو.